القرآن شافع مشفع وماحل مصدق. وقال عليه الصلاة والسلام: القرآن حجة لك أو عليك، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. درود شریف پشو اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. زما معزز علماء کرام او حفاظ کرام او زمونږه په دین باندې مینو مسلمانانو ورونو، الله رب العزت دې زمونږ استاد دا مجلس زمونږ استاد د تمامو ګناهونو د پاره کفاره وګرځي. خدای پاک دې زمونږ استاد د پاره د دارینو د سعادت او د نیکبختۍ ذریعہ وګرځي. حضرت بادشاہ صاحب دامت برکات ملالیا زمونږ استاد او مشر هغه خبره وتا ست لګړي رکړي مې وزي خبرو کې حائل واقع شوم، دا غینه معذرت غواړم. تمام محترم او بیا سوال کو چې خدای پاک جل جلاله زمونږ د قاری صاحبانو دا کم ختم دلته وشو، ټول قرآن ختم کو، خدای پاک دې دا قبول کړي. کم مرګري چې دلته ورپسې رسته ودرېدل په منځ کې وویرېده او کم خلک نن د دعا په نیت راغلي دي، الله دې زما سره ټول برخمن وګرځي. تمام محترم مختصر دو درې ټکي د قرآن عظیم الشان مناسبت سره ستاسو حضور کې عرض کول غواړم. قرآن عظیم الشان د الله جل جلاله یو پاک سپیڅلی مبارک او سپین کتاب دی. قرآن عظیم الشان رب العالمین دنیا ته چې کله نازل او فرمایا او د دنیا هغه حالات انسان را یاد کی چې هر طرف ته تورې تریوي، ظلم و زیاتی و جبر و شرک و کفر و ناروا او گندگیانی بی حیائی، یعنی د کائنات داسې یو بدی یو داسې خامی نه وه چې هلته موجود نه وه. دغه معاشره د خامیانو مجموعه وه، د کمزوریانو مجموعه وه او د هغه پریوتو خصلتونو د عادتونو مجموعه وه. خو د قرآن عظیم الشان دغه پاک مبارک او سپین کتاب الله پاک نازل کو، دا منور معطر او خوشبوداره احکامات الله پاک نازل کو. د هغه پاک او مبارک کتاب دغه د احکاماتو په برکت سره الله رب العزت د عربو هغه تک تور تیاره معاشره په سپین سبا او روخانه سبا باندې بدل کا. هغه بدبوداره فضا الله رب العزت په خوشبوداره فضا باندې بدل کا. هغه ظلم او د جبر فضا رب العالمین هغه ماحول د انصاف په ماحول سره بدل کو. هغه د بدمنه او د فساد جرړي رب العالمین د امن او امان په باغ باندې بدل کړ. دا ټول د دې قرآن برکت محترمه چې سو پورې قرآن باندې امت مسلمه منګولې لګولې وي، قرآن امت مسلمه کلک نیولیو په قرآن پاک باندې عمل کولو، نو امت مسلمه هغه سرخرو وو، هغه غالب وو، هغه اوچت وو، هغه اس کې سترګې ګرځېده. خو چې کوم وخت زما محترمو قرآن باندې امت عمل پرېښودی دی، د قرآن پاک تعلیمات شاته غورځولي دي، د هغه وخت نه نو امت د زوال ښکار شوی دی، د هغه وخت نه امت ښکته روان دی، د هغه وخت نه امت هغه سري او ببر بریتونه او سرې سترګې او هغه اس کې سترګې هغه د ذلت ښکار شوي دي. محترمه نو نن که مونږ او تاسو هم واپس خپل عزت ته تګ غواړو، واپس خپل هغه اعلی اقدارو ته، اعلی اخلاقو ته او اعلی کردار ته رسیدل غواړو، قسم بالله د دې صرف واحد حل هغه د قرآن په پاکو تعلیماتو منګولې دي، بس بل حل نشته. محترمو بل حل نشته. نبی علیہ السلام ته جبریل امین راځي، اے د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم داسې خطرناکي او تورې فتنې براشي، امتحانات براشي. نبی علیہ السلام پوښتنه کوي د هغه فتنو نه، د امتحاناتو نه د وتلو د بچ کېدلو حل څه دی؟ نبی علیہ السلام ته جبریل امین وایي هغه د الله رب عزت قرآن دی. تمامو فتنو نه
دنیوي او اخروي څونه فتنې دي، څونه امتحانات دي، څونه مشکلات دي، څونه مصائب دي، څونه خطرې دي چې انسان د دې نه بچ کېدل غواړي. محترمو د هغې یو حل دی چې د قرآن عظیم الشان په تعلیماتو به کلکې منګولې لګوي. بل حل محترم نشته. د الله پاک سپین کتاب، سپین قانون، سپین قرآن دی. محترم زما محترمو عرض دا دی چې زمونږ او ستاسو ګوره هر انسان، خاص کر هر مسلمان، هر انسان دا غواړي، هر مسلمان دا غواړي چې زه دې کامیاب شمه، زه دې سرخرو شمه، زه دې عزتمن شمه، زه دې بلند او بالا شمه. یو سړی پستی او ذلت او کمزوري نه غواړي، خو موږ لاره پرېښودې ده. محترمه د عزت لاره مو پرېښې ده، د غلبې لاره مو پرېښې ده. قسم بالله د عزت او د غلبې لاره هغه د قرآن دی. تاسو د صحابو تاریخ وګورئ. صحابه کرامو سره اسباب نو، په بدن باندې صحیح کپڑا نشته دی، خبو کې صحیح پیزار نشته دی، په ګیډه کې محترمینو ګرم او لذیذ خوراک نشته دی، په ګیډه باندې اوږې دي او کور کې د هغې د بره د سر د پاسه پوخ چت نشته دی. هغه د کجورو پاڼې بالښتونه نرم او نازک نه وو، د کجورو د پاڼو نه ډک شوي سخت بالښتونه دي، بسترې نرمې نه وي، فومونه نه وو، اعلی ګاډي نه وو. محترمینو توجه غواړم، نبی علیہ السلام چې کله غزوه تبوک ته ځي راوالي د خپل اسلام تاریخ وګورئ. په غزوه تبوک کې لسو صحابو په یو کجوره باندې گزاره کړې. محترمه لس صحابو با یو کجوره بوا، یو صحابي وخله کې لګه واله، هغه پسې به اوبه اوسکلې، بیا به خلې نه رويستا، بیا به بل صحابي ته ورکا، هغه به خلې کې واله لګ خوګواله به پیدا شو، بیا به بل صحابي ته ورکا، اوبه به ورپسې اوسکلې. په یو کجوره باندې لس صحابه کرام گزاره کوي، په یو سورلې باندې لس صحابه نمبرواري 1900 کیلومتره د مدینې نه بهر ځي. خاجي 1900 کیلومتره زموستا او د کل کائنات سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم عام هغه قائد دی، هغه لیډر دی، هغه رهنما دی، هغه قائد اعظم دی صلی الله علیه وسلم چې لسو صحابو سره لسم د لسو نه دی. او نبی علیہ السلام د یو عام شخصیت غونته لسو صحابو سره نمبرواره باندې روان دی. چې بدر ته ځي نبی علیہ السلام درې صحابه په یو اوښ باندې نمبرواري کوي. چې کله به د نبی علیہ السلام د اوښ نه د کوزېدو نمبر راغی، صحابه ویلي، حضرت علی به ویلي، حضرت لبابه رضی الله عنه ویلي جی زمونږ په ځای باندې خیر دی، تاسو مرا کوزېږئ موږ به پیدل لاړ شو، تاسو زمونږ په ځای باندې زموږ نمبر کې تاسو سواره لاړ شئ. نبی علیہ السلام به نه داسې نشي کېدی، زه د الله د اجر تاسو نه ډېر امیدوار یم، زه تاسو نه بدن کې ډېر کمزوری یم چې تاسو پیدل ځئ نو زه به زما نبی علیہ السلام به د یو عام صحابي غونته چې نمبر به ختم شو پیدل به روان وخه. الله اکبر کبیره، الله اکبر کبیره. کله په لاره کې محترمو مسافرتیا ده، د جهاد سفر دی، د دمی وخت راځي، د اخلی پخلی وخت راځي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو صحابي ته وی منډه ته آلته چیلې ذبح کا، بل ته وی ته دا کار وکا، بل ته وی دا کار وکا. الګ کم کار پاتې شو؟ صحابه وی جی خشاک راټولول غواړي، خشاک پاتې شو. نبی علیہ السلام فرمایي دا خشاک بس راټول کوه. الله اکبر کبیره. دغه صحابه دغه نبی علیہ السلام چې د غربت زندگی تیر کړې ده، د لوږې زندگی تیر کړې ده، د فقر او د فاقې زندگی تیر کړې ده، د سختۍ د مشکلاتو او د مصائب زندگی تیر کړې ده. خو د قرآن برکتو، د قرآن د پاکو تعلیماتو برکتو زما محترمینو چې نبی علیہ السلام کله د دنیا نه وفات کی، د دنیا نه تشریف وړي، په تمام جزیرة العرب باندې د قرآن د نظام جنډه رپېدلې وه. د قرآن د نظام جنډه ولې قرآني تعلیماتو. بیا نبی علیہ السلام چې کله خندق کني کړنګ جمع دی. محترمه کړنګ جمع دی. الله دې موږ د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ذات اقدس په لار باندې روان کړه. مدینه کې کړنګ جمع دی، سخت یخني ده، لوږه او تندم ده. څنګه چې نور صحابه لسو صحابو ته به نبی علیہ السلام 40 ګزه ځای ورکړی
په لس صحابو باندې با څلوېښت ګزه ځای کنوستلی کېده. نبي علیه السلام ورته بره ناس نه دی، نبي علیه السلام یې تماشه نه کوي، نبي علیه السلام په آرام باندې نه ناس. نبي علیه السلام هغه 9 صحابو سره لسم صحابیو چې څنګه نبی علیه السلام نور صحابه هغه ګینټي ویو، کودالي ویو، بلچي ویو او کند کني، نبی علیہ السلام کند کني. او جابر ابن عبدالله فرمایي، عبدالله ابن رواحه فرمایي نبی علیہ السلام با د هغه کند نه خوري واچولې په خپل لنګ کې او په خپل صادر کې، لکه د عامو شخصیاتو د لمن به د خور نه ډکه کا ګینټي آل ته خلاصګاړي او جدید آلات نو صحابه په صادرونو کې په خپل لمنو کې خوري بار کولی، نبی علیہ السلام خوري بار کړي ښا. عبدالله ابن رواحه فرمایي دغه خور سره د نبی علیہ السلام په دې سینه باندې چې کوم ویختو خور کې مکمل پټه شوی وغه او صرف داسې نه په تریو تندي باندې نوړي. د صحابو محبت ته وکتل، صحابو مناری وهلي د محبت او د عشق. نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا. مونږ هغه خلک یو چې مونږ د نبی علیہ السلام سره په جهاد بیعت کړی دی، سو پوری چې مونږ یو مونږ د نبی علیہ السلام په ملګرتیا کې جهاد کوو. چې نبی علیہ السلام هغه یخنه کې لوګ او تند حالات کې سختۍ کې د صحابو دا محبت وکړه. نو نبی علیہ السلام به هم ویلي اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجر. اے الله زندگی کې دا زندگی خدا خیرت زندگی دا الله د دې انصار او د مهاجرینو بخنه نصیب کی. اللهم لا خیر الا خیر الاخره فبارک فی الانصار والمهاجرہ. یا الله که خیر دے خیر خدا خیرت دے د انصار او د مهاجرینو په زندگی کې برکت واچے. نبی علیہ السلام هم لګیا دی محترمو د صحابو د نبی علیہ السلام د قرآن د برکته د قربانۍ د برکته نبی علیہ السلام په دا خندق کې کاڼي روته ماتېدنه. حضرت سلمان فارسی فرمایي موږ خپل کودالي خپل ګنټي مات کړ خو هغه کاڼي نه ماتېده. نبی علیہ السلام ته سلمان فارسی فرمایي زه خپل راغما ما نبی علیہ السلام ته جی یو کاڼي راوته دی ماتېږي نو نبی علیہ السلام خپل را روان شو ویرا کی پل کو. نبی علیہ السلام خوشو او بسم اللہ اللہ اکبر نعرے وهلا کانی تیرا خطا کا یو ټوکړه بیل شو. نبی علیہ السلام د الله اکبر نعرے وهلا یو روخان رڼا اوچت شو. بیا دویم گزاروي دویم ټوکړه بیل شو چې دریم زلیوال کانی شګه شو. سلمان فارسی نبی علیہ السلام ته ویجی ما خو عجیب منظر ولیدو چې تاسو اول ځل بل کرا خطا کو الله اکبر نارم والا د کاڼي نه رڼا اوچته شو. بیا دویم ځل دویم رڼا اوچته شو، دریم ځل دریم رڼا اوچته شو. نبی علیہ السلام ورته فرمایي سلمان تا دغه ماجرا دغه منظر په سترګو ولیدو وی او چې ما ولیدو چې کله ما اول ځل گزار را خطا کو رڼا خطا شو رڼا اوچته شو. جبرئیل امین راغې ما ته اے نبی علیہ السلام تا ته دی مبارک وي تا ته دی زیری وي. هغه رڼا سره نبی علیہ السلام فرمایي ما د روم او د فارس او د یمن هغه محلات ولیده. ما ته جبرئیل علیہ السلام دا بشارت راکو زیر راکو چې ستا امت به هغه ځای ته رسي د روم او د یمن او د فارس او د شام او د کسرا دا محلات به ستا د ملنګان صحابه فتح کوي. چې کله دا کیسه منافقین وریدله منافقین ویلي منافقین یو شور او غوغا شروع کړله و یو طرف ته د دشمن مقابله نشي کولی د 15 دشمن ځان له کندې کې پټ شوي دي او بل طرف ته دا خوبونه ویني چې روم او فارس او یمن او شام او کسرا به فتح کوي. منافقینو هر دور کې دا خبرې کړي. محترمه امت مسلمه عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي مونږ چرته جنگ په عدد او په عدد نه دی کړی، تعداد باندې مونږ جنگ نه دی کړی، په اسلحه باندې مونږ جنگ نه کړی، مونږ د الله رب العزت په نصرت او په مدد جنگ کړی. همدا وجه ده علماء یو نقطه لیکلې ده. علماء ګوري محترمو 3 میله یعنی تقریبا 6 کیلومتره دا خندق خو 6 کیلومتره په دې 6 کیلومتره خندق کې دا کاڼه صرف سلمان فارسی ته وروته بل صحابي ته ولې نه راوته.
علماء نقطه لیکلې ده په دې کې نقطه دا ده چې وی دا د خندق دا مشوره سلمان فارسی ورکړې وه نو دا کار الله عمده ته وویسته الله ورته ښودل غواړي ورې چې خندق دې وویسته سلمان فارسی خو بیا هم اعتماد به په خندق نه کې بچا بکې په الله تعالی بکې نو الله پاک په مدد باندې صحابه ملنګان همغه دور راغې چې هغه د کسرا او د یمن او د شام هغه محلات صحابه خپل اندې کړو او په هغه ځای باندې چې کله امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ هغه امیر المؤمنین شو شل کاله هغه امیر المؤمنین نو محترمه په نیمه آباد دنیا باندې 65 लाख مربع میل باندې د اسلامی نظام جنډور کوله 65 लाख مربع میل باندې د قران برکتو نن موږ نه هغه سپین د کفارو په لاس کې دی 800 کاله زما قرآنی نظام باغې باندې فقه حنفی باندې با فیصله کېدلې هندستان 200 کاله زموږ د لاس اوته هغه باندې نن شرکی نظام دی بل پاکستان کې شرکی نظام دی کفری نظام دی ټول دنیا باندې نن هغه زینا زمونږ قبله اول چې نبی له سلام ورته او صحابه ورته ولس میاشتې منځونه کړي نن کافران راځي يهوديان راځي زمونږ قبله اول قبضه کړي دا او زمونږ د خويندو زمونږ د میندو زمونږ د سپینګیرو بي عزتيانه کوي هغه شهیدانه یا هغه په ډندو باندې وي په ټوپک وي دا غي لپټي خپل اند کوي نن موږ عزت لاړو هغه موږ هغه وی اقدار لاړل زمونږ غلبه لاړه ولې موږ قران پرېخې د محترمه ناراضي شنن دل په دې شپه باندې د الله سره وعده کو د الله سره عهد کو چې الله په دې قران باندې با انفرادي عمل کوما او د اجتماعي نظام د پاره بم قرباني ورکوم ان شاء الله ورکوم ان شاء الله قربانی بغواړي محترمینو کومګو تاسو دا وایو چې مونږ تاسو په بدن د خلم را نشي وینه د مران نشي یو ټیم د زه اوګم نشم زما لاسونو او خپو ته دي اتکړه او بیړې مان شول شي د خدای په ذات قسم قران نه غالبيږي قرآنی نظام نه غالبيږي محترم قران د اسلام تاریخ وګوره د صحابو نه لاندې زمونږ امام صاحب جنازه د کوم ځای نه وته جی چا مونږ چا مقلدین امام اعظم ابو حنیفه رحم الله امام اعظم ابو حنیفه رحم الله جنازه کوم ځای نه وته دا جیل نه ولې وته د پدر دشتا سوکي مړ کړو چانه زمکنی ولې وا نه حق قتل کړو نه علما دالی کی چې امام صاحب قضا نه قبول خدا اصل وجه نه د غریاض ساتي تحقیق دادی چې امام اعظم ابو حنیفه مولا جیل ته پدی نه دیتلې چاغه د قضا عہده نه قبول لدا یو بانوا امام صاحب جرم داو چې هغه د منصور بادشاہ خلاف د جهاد فتوا ور کړی و او د اغي کوم کسان چې د منصور بادشاہ خلاف جهاد تر پاسې دلو نه صرف دا چې داغه تایید کړو 50,000 اشرفیم ور کړی وکړه نو هغه ورته یو باندې جوړه کا په یو طرف ورته راتو شو او هغه جیل تواچول په جیل کې زهر ورکل د امام صاحب جنازه د جیل نه وته دا د امام احمد بن حنبل کوړي خو درته یادې کنه هغه کوړي نه خړلې ټول دنیا یو طرف ته دا امام احمد یوازې یو طرف ته یوازې یو طرف ته هغه قسم دی د قران د خلق قرآن په مسله کې کوړي نه برداشت کړي نن زمون اولاد معتزله نن مونږ ویل چې او قران د الله کلام نه قران مخلوق دی هغه وهل اخړل نن الحمدلله حق مو پیژندو باطل مو پیژندو د شیخ الاسلام امام ابن تیمیه مولا جنازه د کوم ځای نه وته پدشتا د جیل نه وته دا جرم سو د تاتاریانو خلاف د جهاد فتوی ور کړی و داغي جنازه د اهل حق جنازي وګوره محترمه هغه د جیلونو راوتی دي هغه د میدان جهاد نه راوتی نن موږ یو आवाज اوچت کړي په موږ باندې تهمتونه لګي څوک وي دا د ایسای خلک دي څوک وي د ادارو خلک دي او څوک وي دا خرشوي دي څوک وي ګستاخان دي څوک وي بی ادب دي ډیر ظلم دای زما ته دا یقین دی چې زموږ شهادت به د دې ظالمانو د لاس راځي خو د ظلم د پاسه ظلم بدی بیا به خلک وي ګوره خپل کار ته واغشته مړې کړه
دا زما پیشنګویات ساتي دا خبره هم چې خلک رسته کوي دا عیسائی خلکو بل کار مقصد یې نه حاصل کو اوس یې مړ کو مردار کو بیا به موږ ته څوک شهید نه وي خو د الله په ذات قسم د الله په دې سپین قرآن قسم او د جماعت کې ناستې ما موږ سره زړه کې د الله د قرآن د نظام درد دی بس بله خبره نشته موږ نن عزت را امت ته عزت ورکول غواړو د امت عزت په سپین قرآن کې دی پس کې دی نو تکالیف برازي مونږ سره ګوره په پټو مډیر مړي کړي پس مکه باندې مډور دشمنان کړي په لکه مډیر دشمنه کړي راځي چې یو دشمنی په نوم د قران د پاره وکنه د قران د نظام د پاره ټوپک راوالو د قران د نظام د پاره مونږه جیل کړو د قران د نظام د پاره مونږ کنزل او بدر دي برداشت کو فخر خو بکو په ورځ کې ما چې الله د ارس راغلي استاد قران د خاطر راغلي نو الله دې مونږ تاسو ټول ته د عمل توفیق نصیب کړي زما انفرادي ژوندۍ کې او زموږ استاد اجتماعي ژوندۍ کې الله دې د قران تعلیمات راولي الله دې په دې ملک باندې د انګريز نظام دړي وړي کی او په دې ټوله دنیا دې په شمول زموږ ملک الله پاک د قران سپین نظام راولي زموږ په لاسونو دې الله راولي زموږ اولاد باندې الله راولي زموږ په وینو دې الله راولي زموږ په اولاد دې الله راولي موږ دې الله په دې عظیم خدمت د پاره قبول کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین